سلامونه اختر مو بیا مبارک شه یو ځنګړی سلام او د اختر مبارکي د هیواد امنیتی ځواکونه ته هغه ځواکونه چې تل د هیواد بیرغ او زموږ د خاورې څخه دفاع کوي ایلی جان سلام شي خراغلی ته په خیر اغلی مننه او لیدونکو زما سلامونه او نیکی هلی او زل بیا ومني او د پادریم اورز او پادریم خپلونه کله البته د اختر په لوشي شتون لرو او تاسو زل بیا ز هلی ما را او شفیق شهید خبرونه وړاندې کو او امیدوارم را سره مال وسیږي البته خبرونه تاسو لیدلی او خبر مې به مې هم تکراروي خو بیا به یو زل بیا تاسو تکرار کوم وبو وایم چې بیا هم بیلا بیلې برخې په خبرونه کې او بیلا بیل ویلونه تاسو دی او تاسو هم مال اوسئ درن لیدونکو د خبرونه په دې برخه کې موږ سره ویاړلې شخصیت علی شاه پکتیاوال د کابل ولایت د جنایي طاقت مخکینه رئیس او د سره سره په ناټو کې د کورنۍ چارو وزارت استازی او د سره لا زیات د یاد وزارت د وزیر استازی هم دی سړي مشه خراغلی پکتیاوال سه بختر مبارک شه د تاسو دې مبارکي زموږ له طرف نه ټول هیوادوالو ته پسندګرونو کې هغه د وطن ساتونکو د ملي پوځ د ملي ځواکونو هغه سربازانو افسرانو ته د اختر مبارکي یو کوم چې د دې افغانستان د دې خلکو زموږ او ستاسو لپاره شپه ورځ پسندګرونو کې پراته د اختر شپې ورځې سبا ژوند دی اوسې د سره سره تاسې د ژوند هغه خپل خواږه خاطره موږ ته وایاس چې په ژوند کې ډېرې خواږه خاطرې وي یعنی که تاسې هغه مشخصه کوي خپل نظامي ژوند ته او په هغه کې تاسې یو خواږه خاطره ولرئ له موږ سره له لیدونکو سره یې شریکه کړئ ډېر به خوشحاله شو زما په ژوند کې یو خاطره دا وه چې یو ورځ د ماسکو نه څوک راغلي وو د هغوی سره یو ماشوم و تقریبا اووه کلن نو هغه دلته د خپل خپلوانو کره اوسېدل دوی سرمایدار خلک وو دغه خپلوانو د هغوی دپاره چې هر څه توتیا او دسې جوړه کړې وه دغه ماشوم یې تر پټ کړی وو او تښتولی وو کله چې هغه نیکه دغه خپل مسای د ځان سره راوستی وو راغی ماته کیسې وکړه چې زه خو دلته راغلم د خپلو خپلوانو ته اوسېږم لمسی مې ورک ده ډېر خفه وو او زما ژوند ماسکو کې ده واړه مې ماسکو کې دي درس ویلی ډېر هوښیاره لږ داسې دي خوب ورحله موږ خپله هغه بررسي روانه کړه کار هم شروع کړو درې ورځې بعد د پغمان په ساحه کې په یو قبرستان کې چې یو زوړ قبر وو نو دا یې بولې وو هلته په هغه زوړ قبر کې به یې ویده کولو او دې ته به یې د نشې ستنې لګولې تر څو هغه به همهغسې ویده پروت وو د پولیس د ډار نه چې دا موږ دوی تثبیت نه کوو د دوی کور معلوم نه کوو ځای معلوم نه کوو او دوی ونې نیولی شي دستګیر نه شي دغه ماشوم په هغه قبرستان کې په یو زاړه قبر کې چې په یو کمبل کې هغه کړی وو دوی ته به د نشې انجکشن لګول هغه به همداسې لیکن د خدای فضل و کله چې موږ سي دقیقه دغه دوسیه بررسی کړل او همدغه سیمه مخته لاړلو دغه ماشوم هم پیدا کړلو کله چې زه راغلم بیا مې ایمرجنسي ته یوړلو د هغه نه بعد بیا په هوش کې راغللو هغه سهار د ما نه ویرېږي چې د ده نیکه راغی او ما زنګ ورته ویلو او اولین ټلیفون مې ورکړلو دغه ټلیفون باندې دوی د خبرې وسوک او راغلل هغه صحنه چې زه اوسه پورې ماته رایادېږي چې کله دی دفتر ته را ننوتلو او دا نوسي ورمنډې کړل نیکې په غېږ کې واخیستلو د دوی هغه ژړا خندا او هغه څه چې ما په خپلو سترګو باندې کتله نو خدای شته یعنی زه دومره خوشحاله شوم دومره خوشحاله شوم چې که په ژوند کې ډېر څه ما ډېر څه د الله تعالی خو ډېر نعمتونه دي لیکن دغه څه چې ما وکتل ما خدای شکر او هیڅ وخت کې دا شی د ما نه هېرېږي هغه څه چې ما ته یادېږي د دوی هغه خوشحالي او دغه د نوسی او د نیکه مینه او هغه ستړیاوې چې دا درې څلور ورځې موږ تېرې کړلې شپه ورځ په دې قضیې پسې وګرځېدلو بلکل د موږ نه هر څه هېر شول هغه هر څه د موږ نه هېر شو هغه ستوماني د موږ وختله هېڅ موږ داسې فکر نه کوو چې موږ ستړي یو واقعا ایلی جان تاسو پوهېږئ چې هغه ټول د پکتیاوال صاحب علي زالې وی چې د افغانستان په انټرپول کې شامل کو واقعا نړیوال انټرپول کې چې دا واقعا افغانستان ته موږ ټول د ویار دی دی پکتیاوال صاحب آیا د نظامی کسان تل هم داسې جدي وي تاسې مرکې بحثونه چې ما تلیدلي نو تاسې ډېر کم خاندئ
یعنی زه غواړم چې هغه ساس خندام وګورم او لیدون کې هم پتا مدي چې تاسو په خپل واقعي ژوند کې هم همداسې یاست که نه دا جدیت در تاسو ته خیم نه زه خو څومره فکر کوم که رښتیا ووایم یو ډېر عادي ژوند لرو بلکې که داسې موږ ووایو چې د نورو خلکو نه به زیات تا چې موږ خپلو بچو ته زیاته رسیدګي نه شو کولی اولادونو ته زیاته رسیدګي نه شو کولی کله چې بیا کور ته راشو نو بیا ډېر واړو جنجال کوي هغه کې واړو لوڼې او زامن نو زما خو ولاکه چېرته داسې مشکل جوړ شوی د دوی سره البته رسیدګي ورته کمه وي څومره چې د ډسپلین او د هغه نظم خبره ده په نظامیانو کې هغه کله چې دوی د اول د عسکري د دورې نه د پوهنتون د دورې نه تاسې چې دا مخته راځي ټول همغسې تنظیم شي تنظیم شي همغسې ژوند برابر شي همغسې ژوند جوړ شي که په کور کې یم همیشه هیڅ وخت کې م داسې سړی سوچ نه کوي چې زه کور کې یم دفتر کې یم خو زما په نظر باندې بلکې د ټولو نظامیانو نه چې پوښتنه وکوي هغه به د قمنداني نه د ریاست نه د ډېر لوی لویو چوکیو نه زیات په سنګر کې خوشحالي او څومره خوند چې په سنګر کې ده څومره لذت چې په سنګر کې ده هغه وخت تا ته بیا دا معلومیږي چې دا وطن څه ده د دې وطن مینه څه ده او دا یو نشر شی دی د خدای له طرفه پکې یوازې ساس احساس د ستایل وړ دی علامه ژوندی لره سلامت احساس دې بیا هم اختر مبارک وي پکې یوازې په روسي کې یو لنډ پیغام البته د موږ هغو سربازان ته چم دوس په سنگرونو کې دی البته او خپل د هیواد د ساتلو لپاره هلې ځلې کوي څه پیغام ورته لري او څه ویل لري زمال طرف نه د هیواد ټولو هغه د ملي پوز ټولو سربازانو ته افسران ته د اختر مبارکي خو مخکې ورکړه زما هیله دا ده چې د ولس ټول وګړي زموږ د ملي ځواکونو سره اوږه په اوږه باندې همکاري وکړي یو ځای تر څو موږ وکولی شو چې په دې ملک کې یو صحیح امنیت راولو د ښه امنیت په نتیجه کې به موږ یو سوکاله ژوند ولرو یو پرمختللی ژوند به ولرو او افغانستان به د سیالانو سره سیال کړو او ان شاء الله دا غبرز لري نه دا ان شاء الله راتلونکي دا ډیر نګدی دا چې تاسو ته معلومه وي چې اوس د افغانستان کمانډو یا قطعات خاص یا هغه سپیشل قوتونه چې پینټاګان د امریکای هم دغه اعلان وکړ چې په آسیا کې د افغانستان کمانډو یا خاص ځواکونه د دې پرتله باندې د همسایه ملکونه دا اوس څومره دي دا څوک نه لري او ان شاء الله دغه ورځ هم لري نه ده چې موږ به په دې سیمه کې بهترین اردو بهترین پولیس او بهترین امنیت ان شاء الله خیر اتلم کې پښتو باندې ډیر زیات مننه لاته کوم سلامات سي اې نو کله تاسو هم مننه او دا برخه هم تاسو ولې دا چلو برخه وا او ډیر خوږ جبه او خو مل مو درلو دا تاسو زموږ بیا پیلا او ورته دماغ بیا هم خراغلې لموک سره فهیم جان افکار د سپینغار بازان لوبډل څخه او د سره سره فتح جان د باسین سپیل لوبډل څخه ستړي مو شي خراغ له اختر مبارک شه بخیر مننه ستاسو د مستر مبارک خوشاله شتا سره لنګ دی ګورو ادي جان او رقم غلې ناس ته تم ستړي مو شي او د سده ادي تا چختار ورکړل نه اختر خو نه په سر کې د ټول مسافرونو ته د مرته لوزن د طریقې نه د اختر مبارکي وي او بعد تا ویل چې د څه غلې ناس ته غلې نه مې ناس خوراک مې زیات کړو ورو بیا را ګرځو فهیم جان سلام شي خراغ له اختر دې مبارک سلام تاسو د اختر مبارک تاسو او د تلویزیون ټول کارکونکو ته تلویزیون د لارې ټول مسافر ورونو ته او نږدې ملګرو او دوستانو ته ټول د اختر د لوی اختر مبارکي در له کومې وړاندې کوم خپل موافقت البته خپل ټیم کې پڅ کې ویني او خپل پښتنه نو کړل اصلا مونږ د
ترینر خبر ته مریانی مربی کوچ څوک چې داغه خبر تلې غوږ نس داغه تمرینات کم تمرینات چې مونږ تر کوي یعنی 50 سره مونږ سره کومه کې 50 سره مونږ خپل په کې همکاري کو زیاتره کوشش مونږ په ټیم کې د همکاري دار چې دی بریا لاس تر وړه زیات هدف زما د په ټیم کې اتفاق یو والی راشي په دې باندې زمونږ موافقت ده ډیر ښه واقعا زه په خپل لپاره ځان څه کوم چې کومه لوبډاله تاسو خپل سیاله غنی یعنی واقعا چې تینا ویره لري چې چې هغه کومه لوبډاله ده اصلن فوټبال چې کوم دا هغه خو درې چانس لري چې یو مساوي ده او برد او باخت لري ګټل او بایلل لري دین خو هیڅ کوم فوټبالر نشي تیر دی چې دا باندې لري خو بیا هم چې کله لوبي ته وځي نو هر څوک دا غواړي چې لوبه وګټي اقلن دل تخشوس کوم منګور هغه طوفان حریرود طوفان حریرود ډیر داسې پیاوړی ښکاری غختل لوبله ده واقعا ادي جان کړی دیږي فایم افکار ما لیدل او په سلوره مدقه کې اوس ما په ګمان چې فکس تاسو په پولاند یو او صرف ګول کیپر او داسې شوټ دی چې یعنی ته ګول تلانه ډو که زه تاسو په ځای ما یو چیپ داسې والو یعنی کاغه بو هغه ګول ما والا او دا کاره خبره ما تخپل دا معلومه ټول تر معلومه چې هغه ګول سره موږ 15 ګول نور هم کول هغه ګول سره خو متاسفانه چې هغه تو یعنی ما تقریبا لس کاله فوټبال کړی زه خپل هم دوست شورت او مدي د پر شورت هم چې دا تاسو سره هم ټول سره هم بعض وخت راځي د جهان په سر ساته باندې خصور دي مال لید چې خالی ګول نه مسکري دا خپل ګول کیپر په ګول خو دا یو چانس ما د لاس ورک نو ان شاء الله بادي بازیانه کې به ما وعده کړی خپل دوستان سره ټول ملګرو سره چې زه د دې جبران زغړم لادینا پښتنه کومه دي البته موږ ته ټول ټیمونه موږ ټول ټیمونه ته البته په سرګه ګورو او غواړو چې هر یو چې قهرمان سي البته پیوړی وي هغه باید قهرمان سي نو د کوم ټیم طرفدار هي او غواړي چې البته په پنځم پړاو کې قهرمان ټیم خو زه چې فعلاً په دې ټورنمنت کې ګورم خو سرمایه گذاریم چې په ډېره زیاته شوې ده هغه طوفان حریرود دی یعنی په طوفان رود زیات سرمایه گذاری شوی یار سرمایه گذاری په زیات شوی شفیق جان په دې چې هغه تیر کال د سیو شکستونه او خړل تاسو هم شاید حال وي او دا زل هغه زون په دې او ته باندې چې هغه لوبغاړي دوه خرچي ول نور ولایتونه هغه شو ماغه پیسې یا ماغه سي دوه ته سره برابر زمينه مسايده کړ بیر تر هغه خپل کلبونه تر دمګړ خو طوفان رود خو څوک چې دې پړاو ته رسیدلې چې فکر کوم ټول قوي ټیم واقعا د فوټبال ډیره په زړه پورې لوبه ده فتاجان څخه تاسو دواړو څخه درې واړو څخه ځکه چې ادي جان هم په لوبډاله کې وو نو اوس بیا راغې مینجمنت همداسې نو پوښتنه دا ده چې دا ستا سره کله شوي چې واقعا یا هینډبال شوی یا آف ساید او یا فاول او هغه مربي داسې ویلي چې ګول او تاسې پوه شوي چې نه دا خو هله هینډبال و او هغه ګول حساب شوی وي داسې کله تاسو سره شوي که نه دغه کارونه زما زه چې فکر کوم ما فهیم جان خو د ورکه توپ نه خونڅو وایم خو زه شپږو کال د سر په منتخب د ننګرهار کې لوبیدلم او په دغه لیک کې دوه کال د سر ځم په اول پړاو دویم پړاو کې ومه ځینې ځو کې پته باندې بدا کار ډیر کېده نو کله به پلاس یا و یا به سوشل را به د څنګ ته برا سره ودر راته بل چې والله چاونه دي د خوشې پلاس نه په دغه لوبو کې وسنه لوبو په دې لوبو کې نو دا دواړه اوس دخیل دی نو په دې لوبو کې خونه دی راغلی خو زمونږ د نفریانو دغه سي یګان ګول نه زمونږ چاپ سایت نو اپ سایت نیول یا ګل ما په تقریبا په دوم کال کې بدریم کال په شاهین اسمای باندې ګول واله او چې هغه اپ سایت نو هغه باندې تفسیری مو شله هغه اپ سایت نیول دا غس او نور دا غس دا ګول دا ګول نشته په تنو کړ دا په نور دوبه کې ډیر شي په وزن کې زمونږ خپل ډیر شي ډیر ښه شفیق جانا فکر ما خبرې هم ډېرې سولې او البته خوږې خبرې دي غواړو چې موږ البته دوی سره یو گیم ولوبو نو دا به تاسو وایئ چې غواړو څه گیم البته دوی سره ولوبو درنو لیدونکو په دې برخه کې اوس له ټولو سره له درې واړو سره یو گیم لوبو وګورو چې دا گیم څه شی دی او څوک ګټونکی کیږي آماده اوسئ دلته میخه
فوتبال باندې ښه ده ان شاء الله چې دوی پکې بریالي سي بریالي کی زه پوهیږم چې ډېر سخت فایم جان فتا جان ښه دوستانو گیم داسې دی چې دا بوتل دی کنه البته زه شفقانه لیدونکو ته وای دوی به مشه واقعا لیدونکو دلته په منځ کې بوتل لرو شاوخوا یې د ګلاسونه ګدو داسې فایم جان ادی جان او ورسره فتا جان گیم داسې دی چې دا به په داسې ګلاس داسې وای چې بوتل ته داسې داسې ورشي په دې رقم او په دې رقم نو اوس کولی شئ چې داسې که زه به تاسو یو مثال او چا باید بوتل کې بوتل ته باید لاړ شي دا په ډیر سانیو کې ډیر سانی نه نه پنځو سانیو کې یو دوه درې وخت هم کم دی پنځه سانی پوره شو خیر دی لس سانی به کو ونه شو نه نه تمرکز صحیح که داسې بوتل ګوره سام که دا اوس فوټبال میدان اوس به لس پنځه لس ګوله شي سمه ده هغه نه دی هغه به کولی شي چې سره اخیره وروستی چانس لیدون کو ونه شو بس نو ادی جان زما پر نظر ته بایلې ضرورت نشته چې دا وکړي زه یې ګټم نه نه شي ګټلې زه مطمئن یم څنګه د خوښه لري فتا جان زما پر نظر ته تم تیر شه یار امکان نه لري چې ما ونه کدی نه شي ګټلې ډیره زیاته مننه سلامات ژوندې اوسئ افکار صاحب له تاسو څخه مننه ډیره مننه ژوندې اوسئ درنو دین کو د خبرونه په دې برخه کې لاندې د مال د مې ورسته بل خل برخه مې راوي بیا هم خراغلې الهمن چې د خبرونې لومړنۍ برخه مو د پام وړ ګرځېدلې وي نو لیدونکو موږ سره البته په لوسي جرګه کې د کابل استازی بکتاش سیاوش میلمه ده او دې ته خراغلاس وایو خوش آمدید بکتاش السلام علیکم تاسو ته ټولو ګران همکارانو ته او خپل هیوادوالو ته د زړه له کومې د لوی اختر مبارکي وایم خدای وکړي چې یو خ او خوشاله اختر ولري او ډیره مهرباني دی وکړه سری مشه زما طرف نه مننه مبارکي او منه سلامات ژوندې اوسې الی جان سیاوش صاحب زما د خوخ سیاست مدار دی یعنی ځوانترین سیاست مدار او په پارلمان کې ځوانترین وکیل واقعا چې مزمون ګویاړ یاست کې دای څه ځوانان ته وای چې ځوانان ته خلګو هم امدا اوس سیاوش صاحب دا او ډیر زیات البته له درس درکې امدا شی به خدای مخکې چې خبرو ته ادامه ورکو خپل خاص پیغام ټول ځوانان ته په لاندو الفاظو کې وړاندې کوي ورسره ورسره د اختر مبارکي ولې په دواړو سترګو اول غواړم چې دا به روشانه کړم چې تاسو ما معرفي کې وایل چې د کابل د خلکو استاد په پارلمان کې او یو څه کې چې زه په پارلمان کې نه یم ځکه چې پارلمان د سي یو کار دی چې تاسو یو قرارداد جوړی یو کور کې تاسو چې راځي او کینی په هغه کې یو قرارداد دی چې کوم وخت راځي او کوم وخت ځي یعنی دا وکیل او موکل سره یو داسې قرارداد روشانه دی د لپاره زما د برداشت دا و چې قانون اساسي وکالت او سلطنت په منځ کې یو توپیر اچولی دی او غدا دی چې باید وکالت 15 کاله وسی که انتخابات نکیږي او حکومت مشکلات لري دو هغه به یو استون زدی خود دې وجه نه ګرځي چې تاسو باید خپل هغه قدرت دوام ورکړي او وایي چې مونږ وکیل یو د لپاره دا یو یادونه وو تاسو په اجازه خو په د پیغام په اکله زه دومره نه يم چې تاسو پیغام ورکوم خو یو لکه دې هیواد یو کوچنی د خپل ورونو او خویندو لکه یو کوچنی ورور وایم چې د هیواد د مونږ او دا هیواد زمونږ باندې ډیر حق دی او مونږ په دې هیواد کې باید داسې ژوند وکړو چې د دکور خاوند یوس ماشاءالله مشکل په دې کې دا چې نن سبا زمونږ هیوادوال ځینې کسان د سې په دې وخت کې ژوند کوي لکه چې په همسایا کور کې دا یو گاوندی کور نه دی دا زمونږ خپل کور دی خپل کور هم دی په جوړونه کې په ساتنه کې په امنیت کې په پرمختګ کې کومونج غوند و نخلو هیڅ واد د بل چا په ګټه او په مټه جوړ سوی نه دی
باید خپل جوړ کو او خپل وطن وساتو خپل وطن ګل ګلزار کو ځکه چې هر چاته خپل وطن کشمیر دی او چا وطن نه خپل پیام سلامات سي ژوند دی وسي زه د سیاوش صاحب څخه دا پوښتنه لرم چې تاسو ماشاءالله ډیر تکړه ژورنالیست هم یاست د ژورنالیزم څخه سیاست ډګر ته تاسو څنګه لاړی یعنی آیا دا کار ژوند بیل یو هدف بخوندی هر چاته یعنی زوانان ته نو دا بخی جوته او ضروری خبره ده چې باید په ژوند کې یو هدف وته کی ز سوکیم چیرته زم او څه کوم د لپاره ما خپل ژوند ته یو هدف تکلی دي او هدف ته دي چې د وطن ته به خدمت کو او هر وسیله نه به ګټه اخلو تر څو چې د وطن خدمت وسی او زه فکر کوم چې کله چې زه په تلویزیون کې وم او نطاق وم هغه وخت مې کوم مثبت کار کړی وي هغه د وطن په ګټه وي یو وخت را ورسېدی چې نور زما په فکر دا وګرځېده چې که زه نور پاتې سم دا به د هېواد په ګټه کوم کار نسم کوی ځکه چې زما د برنامو دا س یو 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 توګه و چې ځینې کسان یې نه خوښول لکه ډېر سخت نیول او پوښتنې کول ځینې کسان چې خوښ نه کوي وایي دا ډېر سختګیري کوي د لپاره یو وخت یې را ورسېده چې ځینې کسان یې میلمه دا حاضر نه و چې راسي او مخبرې وکړي نو د لپاره ما وویل چې پرېږده چې یو بل ځای ته لاړ سو او د خلک اواز اوچتې کړو خو هدف بل سوی نه دی هدف یو دی خو وسایل به کله ناکله بدلیږي یا ورځ به کیدای شي چې په صدر کې کینی او یا ورځ به هر چیرته چې نو هدف چې وته کې چې هدف خلل اړین دی واقعا ډیر ډیر باندې سر سر درته وایي چې چیرته لاړې په دوه درې ورځو کې کوم کوم ځایونو ته آیا د تل په څیر لاړې یا البته بي وزل کسانو سره مو غوښتل چې اختر ولمانځي یا لاړې خپل خپلوانه کړم په دې 15 کالونو چې په پارلمان کې وم زه په خپل لارخود کې داسې یو کار مې کې خدل چې باید هر اول ورځ د اختر پسله مونس باید لارسم د 400 بستر او د پولیس شفاخانه ته او یو میاشت خپل د معاشو هغه سربازونو ته دالی وکم چې خپل ځانونه د وطن لپاره قرباني ورکړي دي او په شفاخانو کې دي دا بیخي ماته یو مسولیت دی او ډیر د خوند وړ ملاقات په اختر کې لرم یعنی ډیر سیاستوال دي چې خوند دې ده چې لارسي منځي په ارګ وکي او اول ولسمشر وګوري او د مقامت سره وګوري زه وایم نه مونږ باید د سفر هنګ جوړ کو چې د اغوي چې د دې وطن د ثبات بایس ګرځي اغوي چې د دې وطن د پرمختګ بایس ګرځي اغوي باید قدر وکو او مونږ تاسو باید خپل قدر وړ کسان وو پیژنې چې څوک دي هغه دوی دغه کسان دي چې زنونه قرباني کوي چې مونږ تاسو دلته کینو او خبرې کوو او دوی قدر باید وسی او دوی د افغان ملی امنیتی ځواکونه دي او ماته ډیر دوی ارزای دي چې کله چې زم ورسره ګورم ډیر په مینه یعنی ډیر په مینه راته ګوري اته ځینې کسان دي چې د اوخ کې راځي او راته وایي چې دا یو ډیر غټه خبره ده چې یو څوک راځي مانش پښتنه کوي زه وایم چې دا باید مونږ تاسو په یو فرهنګ بدل کو او هر سیاستمدار او هر د دې هیواد وګړي چې واړي یو خزایلار سیزما مشوره ده دی چې اولنۍ ورځ که دوهنۍ ورځ دی هر ورځ چې کېدای سي په اختر کې لارسي په شفاخانو کې د افغان ملی امنیتی ځواکونو د زخمیانو پښتنې وکي د احساس هم سټایل ورده یو تکړه ژورنالیست بیا یو واقعا پیاوړی یو تکړه سیاستوال هغه هدف ته مرسیده استاد راتلونکي هدف څه دی یعنی زه شخصا غواړم پوه شم شاید لیدونکي هم غواړي چې پوه شي چې د سیاوش صاحب راتلونکي هدف څه دی چې غواړي چیرې ورسیږي ولا دا خو ډیر سخته خبرې چې په یو داسې هیواد کې مونږ تاسو ژوند کوو چې یعنی هر څه داسې نه دی چې پروشانی چې سبب سي بل سبب سي خو زه خپل راتلونکي اول د خدای په لاس کې که هر شی خدای وغړي چې ماته ورکی تو ای زمن تشا او ته زل من تشا زه دې باندې ډیر باور لرم چې که خدای وغړي تاسو ته عزت هم درکې کوینه غواړي بیا هیڅ څوک هم نشي ورکې او دواویم زه خپل راتلون کې د خلکو په لاس ای خو دې لدی که خلک غوښتل چې زه دوی ته خدمت وکم
په یو بل مقام کې په یو ځل بل ځای کې هم کوم ان شاء الله کینې غوښتل بیا هغه منم سلامات سي کلی جانې د خبرو په دې برخه کې یو گیم لتا سره لو وو کس تاسو خو وی نو زما په نظر باندې نه بځه وا پانه تاسو خپل ورته کوي بل څه شاید یو پوښتنه وچ تاسو هغه جواب کوي ولینا دا به ان شاء الله زه ول ولما شو سوالي سوال بيخي د سپورتس د ډګر څخه ده او نو تاسو کرکټ ګوري د کرکټ مینوال یاست کنه بالکل زه دا خوشو چې دا یاد سو چې ټول د افغان د سپورت د ګر قهرمانانو ته د دې زاینه اختر مبارکي ووایم یعنی رښتیا ده چې ک په دې واد کې یو رښتینی مسکا څوک په شونډه کراول دي هغه دا ورزش کاران دي واقعا په یاد یو د فوتبال خبرو چې یو شپه د جشن جوړ کړ او بل کرکټ خبر دي چې نن سبا ماشاءالله په نړۍ کې ډیر پرشه لکه زلاند غونډې زړی او د افغانستان نوم یې اوچت کړي نو هغه څوک چې دوی ته قدر نه کوي هغه کوم څوک دی د لپاره ځوایم چې ټول افغانان دوی ته قدر لري په نړیوالو لوبغاړو کې تاسو کوم داسې لوبغاړي لري چې تاسو خوښي وکنه دلته ما پوښتنه راغلې ده شاید تاسو یو پېژنې ک کریس ګیل نږدې وګورې لومړنۍ پوښتنه مو بتري سوي هو زه کرشتیا د توایم د فوتبال او د کرکټ یا د بل سپورتونه داسې مینوال نه یم چې زما ورونه دي هغه په تلویزیون کې کینی او د مسابقات ګوري زه د دې هیواد مین یم او د دې هیواد بچیانو مین یم د لپاره کدا پښتنه سووي چې د افغان کرکټ لوبغاړي د کومې نه کریس ګیل بدلو شاهزاد محمدی ته او زبا ورته یو تقدیر نامه به ورکم او یو ستړي مشي بورته وایم ځکه چې د افغانستان نوم یې وچتک دا ستونه ډیره زیات مننه ژوندۍ سه سلامات سړي زیات مننه راتګ مو تاسو بیا مختر مبارک وي زموږ خبرونه مو لارنګینه کړې باندې اوسې شفق جان فکر کوم د دې خبرونه برخه هم البته پای ته رسیدلې دي نو لار بسو به به هم دما واخلو تخنیکی همکاران وای دملرو دما وړه شانت دما قدر مرد دوستانو د اختر اول ورځ مولې در د اختر دویم د نن د اختر دریم ورځ دی په دریم ورځ کې مون دوستان سره د ربابو منګیو په سراتیر سره یو سیتار نشته چې د سیتار مې غم ډیر خواز لري نو دوستانو دا چې اختر د اختر په غپ شپو په مزو په خون باندې دوستانو ته وړاندې کو ډیر به خوندو کی او د اختر نه خاص خوان واخلو نو موږ سره دغه هنرمندان او دا فنکاران دا د چا خبره ستارگان چې رفیع جان غیاس دی او رباب کې نذیر خان چې اغدای خود دس رباب غغین او فکر دیونی سه چې بس تش یو لرګیم دی ته ورکه ا د ټنګ د رباب درته وباسي الله تعالی د دې پلاس کې دس یو نه راچولې خت خپل غیاس لاله څنګه خوشحاله اوسم په خپل نوبت سره د لوی اختر مبارکي البته درې مورزي د ټولو مسلمانانو ته ټولو افغانانو ته وایم څوک چې په لړ دی په بر دی او څوک چې خارج او داخل دی او څوک چې موږ د تلویزیون سکرین نام دا اوس ګوري تاسو ته اختر مبارکي وایم اله چې ښه اختر او ښه ژوند ولري ژوندۍ اوسئ رفی جان اس هغه ته نو ګورو دوستان ټول پته مدي صحیح چې مکتب رفی جان کومه سندره کوي او دس یو مزیدار سندره اختر دی دسته ماسته سندره چې دا څوک د تلویزیون شاته ناست دي کنه او بس دا چا خبره کوي زه نو خو زیګو دا وګي خو خو زیګو صحیح ده ولینا دوستانو لاړ بسو د محمد رفی خیاس سندره به ورو لمک سره وصل پکل کی چی اوگر زیگی یار پیدا کیگی یونیم پکی زماغون دی اوزگار پیدا کیگی پکل کی چی اوگر زیگی یار پیدا کیگی یونیم پکی زماغون دی اوزگار پیدا کیگی یونیم پکی زماغون دی اوزگار پیدا کیگی رازه یو مازی گرلا
منګه ستار پیدا کیږي یو نیم پکې سما غوندي اوسګار پیدا کیږي پکلي کې چې اوګر سي کې یار پیدا کیږي یو نیم پکې سما غوندي اوسګار پیدا کیږي یو نیم پکې سما غوندي اوسګار پیدا کیږي رفی جان هغه تا ویل چې یو نیم پکې لکه ما غوندې اوزګار پیدا کړ اوس یو نیم نه تقریبا یو نیم میلیون اوزګار دی بالکل یو نیم میلیون ولا چې چې لار چې په چوک کې نه رنگمال هم ناسې ګلکار د اختر په ورځ هم دغه اختر اوس د اختر په ورځ ګوره چې دغه بازې قصابی باندې نه پوهېږي خو یو چاړه به یې اخیستې سره د یو تبرګۍ ولا ما هغه خانداني خانداني قصاب استی او هغه به ورور هغه جانه چې پوښتنو کې چې غوا کې څو اډیکې دي نه پوهېږي نو رفی جانه ته غیاس تخلص کوي څنګه د پلار لخوا غیاس استې او که د ادې لخوا بلې زه د پلار د خوانې مزه کې چې زما نیکه غیاس ته زه د البته د استاد غیاس مسیما د زوی طرف نه یم او شاولی استاد د تکیږي هغه مې نکته بابا مې ده او رشتہ د یاد مې وته چې نکته مې استاد ته مې او بابا ته مې لکه کناډا کې د غیاس بابا ته مې هغه کورونه ټول تختر مبارکي ویمه مننه کور ودان په خیر او سلامت وسې که زرولی خبر سو چې ورور غجان زما دادا ته زما د اجازه نه بغیر اختر مبارکي کړه د غاخونه در باندې ماته نه خو زما نه کده اوسه خونه ده ولی رفی جانا صرف او صرف د نذیر لالا او د اکبر خان لالا د دوی لالا ګان د سی یو مزیدار موزیک اورو ولینا دیو دقیله پاره کنه یو مزیدار موزیک قدرمنو دوستانو د دې لپاره چې اختر دی او وس اختر کې خوشحالي وکړو یو منګي او رباب اور چکی ولګول دا چا خبره ډیر چک ولګور فند وک قدرمنو دوستانو له خیره سره خبرونم دغه سي نره روان دی وساختر دی یو لند شانتي بریک او د بریک نو ورستا بیا خبرونه ترنلیدونکو بیا هم خراغله اختر مبارک شه چیر منشی داجیانو د اجونه مبارک وي ایلمان چې خبرونه مو تر دې دمه د پام وړ ګرځېدلې وي ترنلیدونکو د خبرونه په دې برخه کې خاص ملوانه لرو یعنی لکه موږ څنګه خیاطان لزان سره لرل نو په اختر کې خوراک هم مهم دی لی کنه هغه خواږه شي نه مثال او بیا خصوصا دا برخه البته دا کسان چې موږ سره ملمه دي او د دوی هغه شان چې دوی جوړوي په اختر کې ډیر کارول کیږي واقعا چې څه چې په اخترونو خواخه او کې ډیر اړین دي چې هغه یعنی کیک او کلچې یعنی اختر کې یعنی اختر د سرخوان د کیک او کلچو څخه پراته بدخکاری نو موږ سره اوس کیک او کلچې په خبرونه کې نه دي موږ سره یعنی کیک او کلچې شته هغه شته خو دې سره سره کسان چې کیک او کلچې جوړوي او پخوي سید کریم جان او وی جان ځان سره
ستړي مو شي خراغ له اختر مبارک شه استان تبریک شي یو سلام تاسو ته یو د ویډیوونکو څخه مننه سلام په خیر راغلی ورته اړیدونکو البته زمې هم یادونه وځي چې سید کریم جان البته کلچی په جوړوي او وای جان کیک البته جوړوي او ډیر ماهر دی په خپل کار کې نو درته وای وای جان چې ډیر څه ډول کیکونه جوړوي مونږ خو مختلفه کیکونه جوړو دا ساده کیکونه او د کلیزی کیکونه داسې د وادو مراسمو ته نور په خوخه یو کې کیکونه جوړو مونږ دا وړل کی تکړه یک په خول کې نه زه خولا په خول کې تکړه یم ډیر تیار خور نه یم په خدایم دا اوس دا قوارض د سر کې کیکونه ښکاری چی څه غونډه ښکاری به دا لکه کیک غونډه مول د سر چټ کوله غونډه وای نو خریوال کا مهرباني وکړه خلاص مې کوکه دې څه نه کیک نه دی وای دې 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 خوشبوې د کیک زی خو چې رقم کول چې خو پخته کده مې ته نه رقم نمونه اور دې نه نمونه څه راوړې دا به دا وی ګور بیا او چی زه از ما په کې دا لري خو خيږي ابه جانا دا یو کلچه با نام دانمارکی امی با کدام نام یاد میشه امی با نام دانمارکی دانمارکی دلوه چه خانم نام میپردی؟ دلوه اکنیم خاشو اکنیم خاشو دلوه نام میپردی ازی معلومه شکه در کلچه هم تو نام میپردی بله کریم جان دمی چند صد کیلو کلچه پخته کردین؟ دمی چند صد من پرسان کردم شاید زیاد یک شش تن پخته کردیم شش تن ماشاءالله یعنی سید کریم جان احتمال میشه که شما بازار عرضه میکنین حتما بله ها در دکان ما دیگه سودا میشه بزنس نیست دکان از خود خودم یک دکان پان است یعنی واقعا بسیار یعنی شما عمده فروش هستی عمده نیستم داخل دکان دیگه تو که کدام وقت کلچه پخته میکنی ها گوشه تا دیده کلچه پخته میکنی یا چی رقم چشمای ما دیده پخته خیلی خبره کنه سید کریجا میتوام شده که در این مواد کلچه که کلچه جور میکنی نمک یا مواد اضافی زیاد شده باشه و شما باز گفته باشین که نمیشه بیا جور میکنیم میفروشیم همه تو هم شده یا نی؟ الپاتو پوره که الپاتو یکم وقت میشه دیگه فکر آدم نمی باشه باز دیگه مندازیم دیره منو نبی جان جواد تاسو نو منو قدر منو دوستانو تاسو لارسی دغه مزیدار سندره ووري او بیا زچ لاړم تاسو پیږي او کارم پیږي تشکر بسیار زیاد سید کریم جان امی لحظه یک آهنگ بسیار زیبا با شما توفه است از طرف ما بله. از طرف برنامه ما بله. و ما آوازخوان بسیار مشهور جاوید جان سمیر که در ستاره افغان هم اشتراک کرده بود عالمیه آهنگ زیبای خدا اجرا میکنن بله. در تاس یو دام سندره عاشقان سیند کو نڑوڑی دی وڑی دی عاشقان سیند کو نڑوڑی دی کل درو جنی دی وعدے خوئی نیم گڑی دی عاشقان سیند کو نڑوڑی دی وڑی دی عاشقان سیند کو نڑوڑی دی عاشقان سیند کو نڑوڑی دی وڑی دی عاشقان سیند کو نڑوڑی دی سوک چی پزل فو تیبل چاکشی دخلا سنو رکا درخشی سوک چی پزل فو تیب چاکشی دخلا سنو رکا
چې هر سو فون تړلې دي عاشقان سیند کو نړوړې دي وړې دي عاشقان سیند کو نړوړې دي راشید حسابا سنگا باور گاندی جوابا وقت بای راشید حسابا سنگا باور گاندی جوابا دیما شکید عاشقانو پورا وڑی دی عاشقان سندھ کو نڑوڑی دی بوڑ دی عاشقان سندھ کو نڑوڑی دی کل دروف جنی دی وادی خوی نیم گڑی دی عاشقان سندھ کو نڑوڑی دی بوڑ دی عاشقان سندھ کو نڑوڑی دی کل دروف جنی دی وادی خوی نیم گڑی دی عاشقان سندھ کو نڑوڑی دی بوڑ دی عاشقان سندھ کو نڑوڑی دی ډیره ښکلې سندره سلام شي سمیر جانه اختر مو مبارک شه اختر مو مبارک ژوندۍ اوسئ څومره ښکلې سندره ده د کونړ سیند دومره ظالم شوی دی چې ټولې سره وې وړل په خیر راغلی سلام شي تشکر سلامت باشین اولتره زمان سلام تقدیم میکنم به شما زنده باش و به میمونان عزیز و بینندگان تلویزیون لمر که فعلا ما را تماشا دارن و عید قربان صمیم قلب به تمام مسلمان جهان تبریک و تهنیت میگم که خدا کنه که عید پر از خوش و صلح و صفا داشته باشن پیش رو جاو جانا څنګه د اختر پیل کا اختر نن دریم ورځ هم و څنګه در باندې تیر څه اساس کارونه دی وکړه البته د اختر کې ډیر میلمانه و خصوصا زموږ د خپلوانو ډیر زیات راغلی کور کې ډیرو بیروبار هم کور کې و هلته هغې نه یو بانه مانه مې جوړ کړو دلته راغلم یوه جالبه خاطره دی د افغان ستوري څخه کوم داور دې ډېر بعدې راتلو خیر دی اوس خو خپرونه خلاص شوې چې یعنې قار دې ورته راتلو چې ولې کمې نمرې را کړي یو داور چا کم داور و یو داور و چې استاد سیدګل مینا و مینا صاحب تاسې کمې ورکړي برنامه ډېر ناوخته هغه شو ریکارډ شو هغې لپاره هغه هم ډېره ستړی شوی و هغې لپاره دومرې سوچ ونه کړو بس هغې نمرې کمې درکړې دومرې نمرې وای جان کریم جان خوش تانمت آهنگ یا نه لذت بردین آهنگ به شما بود واقعا تشکر زنده باشی دیر زیاد تمنان راتک مایی جان از شما هم تشکر سلامت باشین کریم جان از خود هم تشکر واقعا کلچه مزدار بود کیک هم مزدار بود دوستایتان برکتیز واقعا سلامت باشین عیدتان هم تبریک باشم پوروسته یو شیبو که سمیر جان باید یوا زمزمه اوکی در نوکه که بام چی مقبول ساده ای شیرین دخترک چی خوب تبسم داری شیرین دخترک چی خوب تبسم داری با این قد قامت بلند دل میبری با این قد قامت بلند دل میبری من عاشق تو شدم با این جلوگری من عاشق تو شدم با این جلوگری ماشاءالله ډیر ښکلی سندره ټولونه ډیر زیات مننه چې راغلی خبرونه سال لیدونکو نه هم مننه او لا ټول هغه کسان د موږ ټیم نه چلوته په دریش پو کې زیار او سهمت یې خبرونه حساب کړو موږ هم لیدونکو سلامات سي ډیر مننه خدای دې کړی چې موږ خبرونه مو د پام وړ ګرځیدلې وي هر ورځ مو اختر هر شپه مو برات د خدای پامان